السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. زه یم تاسو سره حسن شاهد. یو ځل بیا د ټیکنیکل حسن یوټیوب چینل نه تاسو په خدمت کې حاضر یم. ان شاء الله حکومت ګورو په نن ویډیو کې به تاسو ته یو دغه شان 2-3 طریقې ښایم چې د هغه طریقو په مدد سره تاسو کولای شئ چې د خپل ټیک ټاک فالوور سیوا کوي او خپل ویډیوز باندې دغه شان لایکس او خپل ویډیو پاریو ته بوزي. دا غیر لپاره سمپل یو اپلیکیشن دی. دا اپلیکیشن کې ډیر زیات کم چې نیو ټچ راځي، یعنی کم چې په ټرندینګ کې چلیږي او هر څوک په ویډیو کې استعمالي. نو هغه ټچ به تاسو ته په دې اپلیکیشن کې دنه ملاويږي. ورسره دغه شان یو څو طریقې به تاسو نوري هم د خپل ایکسپیرینس خایم. ورته نه مخکې تاسو زموږ چینل ټیکنیکل حسن نه سبسکرایب کړئ، دا ضرور سبسکرایب کړئ او زموږ د فیسبوک پیج ځان سره هم لایک کړئ چې زموږ راتلونکي هر یو ویډیو بیا تاسو ته په خپل درځي. سمپل نو زه به دغه اپلیکیشن اوپن کړم. د دې اپلیکیشن لینک چې کوم دی په یوټیوب کې به تاسو ته په ډسکرپشن کې میلاو شي او په فیسبوک کې چې تاسو کوم ویډیو ګوري د دې ویډیو د پاسه به تاسو ته میلاو شي. سمپل په دې لینک باندې به کلیک کړئ، د اپلیکیشن به ډاونلوډ کړئ. کله به د اپلیکیشن چې تاسو ډاونلوډ کړئ سمپل دا به اوپن کړئ. چې کله دا تاسو اوپن کړئ سمپل په دې کې تاسو لپاره دلته یو نشان درکړي، دا سرچ نشان. دا تاسو ته ټول سیستم بالکل سټپ بای سټپ هم ویډیو بالکل مسکیپ کوي. تاسو ته کاری دا دلته سرچ نشان دی. سمپل په دې کې چې کله تاسو کلیک واخلئ نو مطلب تاسو ټیک ټاک سره ریلیټډ ټچ ګورئ. نو سمپل زه به دلته ټیک ټاک ولیکم. نو په ټیک ټاک کې چې کم بالکل په ټرندینګ کې کم چلیږي نو تاسو ته کاری هغه ټچ پس تاسو مخې له راوړي. نو بیا به سمپل دلته په دې وړو کې تیر نشان باندې کلیک واخلئ نو تاسو ته کاری مخې له تاسو ته کاری دا ټول زموږ سره هغه ټچ دي کم چې بالکل اوس په ټرندینګ کې چلیږي او ډیر زیات ټرندینګ چې کومې ویډیوګانې دي په هغې کې چلیږي. تاسو ته کاری دا سمپل تاسو دلته یو کاپي نشان تاسو له درکړی، دا به تاسو دې ځای نه سمپل داسې کاپي کوئ او بیا به لاړ شئ خپل ټیک ټاک اپلیکیشن به اوپن کړئ، خپل اکاونټ به اوپن کړئ. نو هلته به خپله یوه ویډیو سلیکټ کړئ چې کومه تاسو سره په ډراپ کې وي یا تاسو سمپل هغه اپلوډ کوئ. نو هغه به تاسو دلته سلیکټ کړئ. زه به مطلب دلته لاړ شم یوه ویډیو به خپله راوالم او په هغې کې به تاسو هغه ټچ ولګوئ. زه تاسو ته ښایم سمپل دلته به خپله هغه ویډیو چې کوم دی هغه به تاسو دلته سلیکټ کړئ او په هغې کې به دغه ټچ چې کوم دی نو دا به سمپل تاسو دلته په دې ځای کې ولګوئ. زه تاسو ته ښایم ځای او تاسو ته ښکاري دا په دې ځای کې به سمپل تاسو دا ټچ چې کوم دی نو دا بیا تاسو دلته ولګوئ. تاسو ته ښکاري سمپل ته به دبا او کلیک واخلئ. تاسو دا غځې نه کاپي کړي دلته به را صرف پیسټ کوئ تاسو. نو دلته تاسو ته وایي چې میزیم او 150 لکه دلته تاسو 150 ورلډ نه آی تھنک زیات نشئ لګولی. نو دا به تاسو لږ غونته کې کم کوئ او څه به ترې بیا پرېږدئ. زه تاسو ته ښیم دا زموږ سره صحیح شو. اوس دې ځای کې به تاسو څه وکئ، دلته به سمپل تاسو دلته په سلیکټ کور باندې کلیک واخلئ او د خپلې ویډیو نه به هغه ځای سلیکټ کړئ کوم چې تاسو په ویډیو کې صحیح ځای دی. نو د دې فایده به دا وي چې بیا به تاسو په ویډیو باندې ویوز لږ سیواري. تاسو ښکاري دې کې تاسو داسې زه به مطلب دا ځای سلیکټ کړم، بیا به سمپل دوباره په سیو باندې کلیک کوم. تاسو ښکاري زما په ویډیو باندې هغه ځای سیو شو. بیا به سمپل خپله ویډیو چې کوم ده د دې ځای نه پوسټ کوئ. دا طریقه شو. اوس زیات ملګري وایي چې موږ به فالوورز چې کوم دی نو هغه څنګه سیوا کوو. د هغې لپاره دغه شان ډېرې زیاتې اپلیکیشن چې کوم دی نو هغه شته دی چې دغه اپلیکیشن په مدد سره تاسو د خپل ټیک ټاک فالوورز چې کوم دی هغه تاسو سیوا کولی شئ. خو بیا د ټولو نه سمپل او اسانه طریقه چې کوم ده هغه دا ده چې هغې باندې تاسو ډېر زیات فالوورز چې کوم دی په ټیک ټاک کې حاصلولی شئ. یعنی دا یوه خو هغه طریقه ده چې ستاسو ویډیو وایرل شي او ستاسو په ویډیو باندې دغه شان ویوز راشي. ستاسو په ویډیو باندې ویوز راشي او تاسو له هغه فالوورز راوړئ. هغه خو ځان نه ستاسو په قسمت باندې ډیپینډ کوي. خو بیا که سمپل تاسو غواړئ چې زه خپل ټیک ټاک فالوورز چې کوم دی نه هغه سیوا کړم نو داسې به د یو ملګري کومه ویډیو چې کوم ده هغه به تاسو له مخې راشي. نو سمپل د هغه پروفایل به اوپن کړئ او چې کومه تاسو په پاریو کې راځي نو الریډي د هغه سره به ډېر زیات فالوورز وي. نو داسې به لاړ شي بیا سمپل د هغه په دې فالوورز باندې به داسې کلیک واخلئ. د هغه په فالوور چې کله تاسو کلیک کړئ نو دلته تاسو دا ټول دا شو شي. نو سمپل دا به تاسو د دې نه فالو کوئ. دا ټول ملګري به د دې نه فالو کوئ. تاسو ته ښکاري دا ټول به تاسو د دې ځای نه داسې سمپل فالو کوئ. نو چې کله تاسو په ټیک ټاک کې نور ملګري فالو کوئ نو سمپل هغه به تاسو واپس فالو کوئ. نو په دې طریقه باندې تاسو هم کولی شئ چې خپل ټیک ټاک فالوورز چې کوم دی نو هغه تاسو سیوا کوئ. دا دغه طریقه شوه. اوس چې کوم دی سمپل زه به دلته تاسو ته بل یوه طریقه وښیم. سمپل خپل اکاونټ ته به راشئ او دلته تاسو له دا 3 لیکې چې کوم دي دا درکلي دي. نو سمپل به دې 3 لیکو باندې به کلیک کوئ. بیا به لږ لاندې لاړ شئ. تاسو ته ښکاري تاسو ته لیکلي کانټینټ پریفرنسز. تاسو سمپل په دې باندې به بیا کلیک واخلئ. تاسو ته ښکاري نو سمپل په دې باندې به کلیک واخلئ. دلته بیا ویډیو لینګویج چې کوم دی نو تاسو ته ښکاري دلته چې تاسو سره به یو انګلیش سلیکټ یا څه نو دلته تاسو ته ښکاري زما آپشن دغه شان ټولې به دا سلیکټ کړئ. دلته تاسو له بل یو آپشن په یخ کې به درکلی ایډ لینګویج.
نو دلته به تاسو ته ښکاري دلته اردو به پکې زه سلیکټ کوم داسې ټولې به تاسو سلیکټ کړئ د دې پیدا دا وي چې په دې کې تاسو کمې لینګویج هم سلیکټ کړئ نو بیا به هغه لینګویج خلکو چې په ټیک ټاک کې وي نو هغه ته هم تاسو ویډیو چې دا هغه به ته شو کیږي خو ګمرګورو دغه یو څو طریقې وي چې بالکل زما د پرسنل ایکسپیرینس طریقې وي ما تاسو سره شیر کړي تاسو چې دا فالو کړئ نو ضرور تاسو ټیک ټاک اکاونټ چې کوم دی دغه فالو دام سی واشي او چانس به وي چې تاسو ویډیو پاریو ته لاړ شي خو ګمرګورو دا د نو ویډیو کې ویډیو مو شي ویډیو لایک چینل ځان سره ضرور سبسکرایب کړئ موږ په خپل دوکان کې یاد ساتئ د الله په امان